د ښاغلي صاحب ګل فرحات صاحب نه پسو خپل مرګري چې ډېر ښه غزل لیکي ممتاز ورکزی صاحب لا هم د هغه په دې شعرونو باندې ما اقتدا راتلو بلنه ورکوم چې که هر سو دی زار چاو د تاواني کار که هر سو دی زار چاو دی تاواني کار خو د مینې نه بل کم نه ضروري کار که هر سو دی زار چاو دی تاواني کار خو د مینې نه بل کم نه ضروري کار او خدای به خپل صفت په خپل تخلیق کې ګوري خدای به خپل صفت په خپل تخلیق کې ګوري چې سړي ته سپارلو د سړي کار او تا ته ګرمیم چې مزدوري مه مجبوریم تا ته ګرمیم چې مزدوري مه مجبوریم ستا د برخې ورځې شپې رانه خوري کار په دې شعرونو باندې ښاغلي ممتاز ورکزی صاحب لا چې ډېر ښه غزل لیکي ما اقتدا راتلو بلنه د غزل نه مخکې دوه شعرونه عرض دي منم چې زه یې د جانان د سره زار هم نه کړم منم چې زه یې د جانان د سره زار هم نه کړم خو محبت خو زه د بل څه کاروبار هم نه کړم منم چې زه د جانان د سره زار هم نه کړم خو محبت خو زه د بل څه کاروبار هم نه کړم او شعر دی چې لرې خبره د مرګ زه درنه په دې شرمېږم لرې خبره د مرګ زه درنه په دې شرمېږم چې ستا ظالمې جدایي چېرته بیمار هم نه کړم لرې خبره د مرګ زه درنه په دې شرمېږم چې ستا ظالمې جدایي چېرته بیمار هم نه کړم په دې غزل مطلع عرض لري چې عقل یې راکړو چې شپونه یې بې شمېره راوړل عقل یې راکړو چې شپونه یې بې شمېره راوړل څو ځوابونه او سوالونه یې بې شمېره راوړل او شعر عرض دی چې زه په لنډ عمر کې د رنګ ویش په حساب نه کوم زه په لنډ عمر کې د رنګ ویش په حساب نه کوم سپرلی څو ورځې وي ګلونه یې بې شمېره راوړل په دستا په خیال زما د مینې تنده نه ماتېږي دستا په خیال زما د مینې تنده نه ماتېږي خیال خو یو دشت دی سرابونه یې بې شمېره راوړل او شعر عرض دی چې وخت مې جولای ته د تنها ټټر کتلی نه دي وخت مې جولای ته د تنها ټټر کتلی نه دي غني ښه پوه وو چې زخمونه یې بې شمېره راوړل او د غزل مقطع ده چې ممتاز تا اوسو چې سا به بندېدله پټي ممتاز تا اوسو چې سا به بندېدله پټي خو چې هوا راغله ګردونه یې بې شمېره راوړل داو ښاغلی ممتاز